تورغر کې داسې یو کلی چې د بنیادی سہولیات نه محروم دی. د کلی یو شمیر خاندانونو د سہولیاتو د نشتوالي له وجې نور سیمو ته په کډې مجبوره دي. دوی وایي که حکومت او منتخب نمایندګانو د سیمې مسایل ته پام لرنه ونه کړه، نو د پولیو بایکاټ سره به سخت احتجاج کولی شي. نصیب یار چغرزی رپورټ. د تورغر جدبا تحصیل اتلیڑ کلی چې شپږ سوه آبادي ده، د بنیادی سہولتونو نه محروم دی. د کلی اوسیدونکي وایي چې د سړک نشتوالی او سکول ودانۍ ډیره ضروری ده، د سکول اوبو مسله دې حل کړی شي. دوی د منتخب ایم پی اے په حق لوایي چې الیکشن کې وعدې کړې وي خو لا وعدې پاتې دي. موږ ډېرې پیرې درخواست کړلې حکومت ته، خو زمونږ فریاد چې دی حکومت نه دی اورېدی. موږ ته د اوبو شدید تکلیف دی او موږ ته څلور سو پیپونو درخواست لیک محمد ته کړلې. زمونږ ایم پی اے او اتلیڑ هغه خپه باری تعداد باندې ګټلې وه او موږ ورپسې تقریبا وہ جرګې کړلې، وہ پیرې ورپسې تللي وو. زمونږ څه درخواست نه دی منظور شوی. حکومت ته دا اپیل دی چې زمونږ دا کار دې په اودار کې نه شماري، دا ټول په نغدو کې کوي، موږ ته تکلیف وي. اوس خدا دا اړ میاشت سره چالون شانه دغه ځای نه اوبه راوړي. د کلي مشران وایي د سہولتونو د نشتوالي له وجې د سلو نه زیات خاندانونه نورو سیمو ته هجرت کړی دی او دا سلسله روانه ده. که هغه ونه شي نو بیا موږ پسې ایم پی اے هم رالیږئ، موږ پسې پولیه والا هم رالیږئ. موږ جو په جزیره کې وو، څوک راغه خبر نه دی اورې کنه. خلاف هم لوگ بالکل احتجاج کریں گے، پولیو جو مہم ہے اس کو روکیں گے. چار دفعہ ہمارے گاؤں کے لوگوں نے جرگے کیے اس کے اوپر کہ بھائی ہم لوگ چیر کنڈو جا کے جتنے بھی پولیو آ رہے ہم اس کو بھی بند کریں گے اور احتجاج بھی کریں گے، روڈ بھی بلاک کریں گے. اتلیڑ کلی اوسیدون کو فیصلہ کری کہ بنیادی سہولیات تا حکومت فاملرنہ و نکڑا نو دا پولیو نا بائیکاٹ او نخت میدون کے احتجاجی سلسلہ با شروع کرو. دا کیمرامین رب نواز سرا نصیب یار چغزی، مشرق ٹی وی، تورغر.